د بشر حقوقو نړیوال سازمان د عالی کمشنری استازي او په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشر حقوقو د څانګې مشري دانیال بیل نگرهار والی حیات الله حیات سره د وګي په 28مه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د بیلابیلو موضوعاتو په اړه لیدنه وکړه. د دې لیدنې پر مهال په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د سیاسي نمائندګۍ مسؤل ناهید ابوبکر، د دفتر سیاسي افسر پوهان ډاکټر رضوان الله نادری او د بشر حقوقو د څانګې مسؤلینو شتون درلود. ورستیو کې ملکی وګړو ته مرګ جوبله او پر راتلونکي کې د مخنیوي په موخه تدابیر نیول، عدلي او قضایي ارګانونو کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي قضیې جدي تعقیبول او یو شمېر نور هغه مهم موضوعات وو چې د یادې لیدنې پر مهال پرې خبرې اترې او بحثونه وشول. ننګرهار والی حیات الله حیات همدارد د ملګرو ملتونو د بشر حقونو څانګې مشر سره په بیلابیلو برخو کې خپلې طرحې او پلانونه شریک کړل. همداراز یې د دوی د دفتر د کارونو څخه ستاینه وکړه او په خپله برخه کې د هر راس همکاری ډاډ ورکړ.